دا چی شه دی یلکا کوپړې د معلم صاحب دی کوپړې د پاسه سدی وختان دی معلم صاحب خلک داسې وختان کټ کوي دا کوم یو سټایل دی معلم صاحب دی ته وي د چرک سټایل ښکاری کنه د چرک پشان دا د چرک پشان نه د غوا د سوټي پشان ښکاری اثر بس زما مبارک یار سوي وی وایا خو زما د وختو مبارک سمو وایا زه خپل ابي ځتی برداشت کولای شم خو د وختو نه په دې سر دې څومره شوتله یخې ده کنه صبر ته ورې بمو د باندې بیرته وغورځوم ته خو لاس ولګوه او خبرې وسه وشو ولې چغې وهې سبا وخته کم کوه راشه کینې په سینه کې ورانه کېننې معلم صاحب ته مونږ ته ده ووایا چې ته سینه ته زمونږ د سبق زده کولو لپاره راغلی او که د ویښتانو چې کولو لپاره راغلی که ته هر څه کې که نه زه خپل ویښتان نه کموم بچی یا ویښته کم کړه یا ووهه مړه معلم صاحب مونږ تا څنګه وهلی شو مونږ خو ستا شاګردان یو مونږ د ځان د وهلو خبرې نه کوو ته به زما د لاسه وال خورې سبا دا ویما مړه دا څه خبره شوه زمونږ ویښته دي که پرېږدې وې او که کټ کوئ پرېږدې محمدینا ته خپل ویښتان کټ کړه د چا سره چې شکل نه وي که نه هغه چې بل سره وګوري نو بیا سوځي مطلب دې څه دی مطلب مې دا دی چې ته ګنجې د محمدین ویښتان ګوري نو په دې خاطر سوځي زه ګنجې یم نه نه ستا په سر باندې خو د غنمو فصل شوی دی مس مس رفیږي ګنجې لا خو